چشتے ان تکبر پر تکبر ذات نہیں. پورا نبی صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ ان رجل يحب ان يكون ثوبه حسنا ونعله حسنا. یا رسول اللہ امور کے داس انسانان دی شائستہ کپڑے شائستہ شموچ پڑتے گی جام شائستہ کور پڑتے دان تکبر گئی. نبی علیہ السلام نان نبی سکتے وی ان اللہ جمیل على ثلاث شائستہ يحب الجمال جمال پڑتے جمال زمانہ شاعر ایک خوشبی دا غرض خدا شاعر باندې دا تکبر نه دی بلکې معنا تکبر دی. الکبر بطر الحق و غمط الناس. کبر دا څه ہے؟ بطر الحق څه معنا؟ یعنی د خلقو حق ضایع کول حق ضایع کول ورته باندې ځان عالي ګڼل زه زورور یم تا ته حق دا بطر الحق وغمط الناس او خوار ګڼل د خلق. غمط الناس څه معنا؟ خوار ګڼل د خلق. خلق خوار ګڼي ځان بالا ګوره دا تکبر کوي دا جنون استقبل آخری ډېر عالي یم په دې وجه او خلق یې خوار ترسره کوي نور جرمونه باندې کبر وسات